ولایت نن ورځ موږ راغلي یو د ننګرهار ولایت جلال آباد ښار کې او جلال آباد ښار کې د ملنګ جان واټ تر انځي د ادم خان او افراد کباب په نوم هغه مشهور چمتي کباب چې دی چې نه تنها په جلال آباد ښار کې مشهور دی بلکې د افغانستان په ډیری ولایتونو کې ډیر مشهور دی خلک د لرې ولایتونو تر ولایتونو څخه راځي دغه کباب ته دغه کباب څخه به تاسو ته یو ښکلی خپرونه جوړ کړو دغه خپرونه تر پایه پورې موږ سره پاتې شي مننه
خبر یې کېد بیا یې باندې باندې تاسو ګورئ چې هغه پنیر او زیتون کوم چبلی کباب چې هغه تیار دی او موږ به دې خوند وګوري موږ سره پات شي هو قایم چې ډېر خوندور دی او د زیتون او پنیر سره چبلی کباب ډېر خوند سانو تاسو ګورئ چې په دې هر مڼې سره پنیر ډېر ګډ شوی دی او خوندور پنیر دی ورسره خوا کې زیتون تاسو ګورئ دلته تصویر کې تاسو ښکاري چې د دې کباب هغه خوند چې دی لا هم زیات Bora, galera!
چینل ګرانو کتونکو ډیره ډیره مننه چې زموږ خپرونه تر پای شي وی پر موږ کتل. دا نن ورځ خپرونه چې موږ تاسو ته د آدم خان او ببرک په کباب غوټل کې تاسو ته ډکه کړې وه. د لا خپلو خوندورو خپرونو لپاره زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، دا ویډیو خوښ کړئ او کوکري بټن هم ضرور ټیکا دی یا د بل آیکن چې زموږ نوې خپرونې تاسو ته راشي. په پاک الله سپارم، د خوشحالۍ ټک شو.